السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. مرګر امید لرم چې روغ جوړ صحتمند به د صحت په جامه به راځي ان شاء الله نن موږ په ام اس ایکسل کې داسې څه خفیه ټریکونه کوو چې 100% خلک به تینا خبره وي او ډیر لازمي هم دی ویډیو تر اخره پورې وګورئ، خوندونه فائدې ته والی او که څوک زموږ په یوټیوب چینل کې نوي وي هغوی زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ، د بیل بټن پریس کړئ چې آینده کومه ویډیو اپلوډ کیږي چې هغه تاسو ته په اسانتیا سره میلاویدی شي. راځئ لیټس سٹارټ اور ورک. ام اس ایکسل یو عام پروګرام ما سره اوپن شو، یو خو د دې څخه نه موږ سمپل اوپن کولی شو، که دې څخه نه وي د دې څخه نه موږ هم اوپن کولی شو. مخامخ مایکروسافټ آفس 2007 د دې څخه نه ما سره اوپن شو. پهلنی ټریک موږ دا کوو، مثال کے طور پر ما یو سمپل ټیبل جوړوم. نیم سیلری، نیم کم خان، पोस्ट मिसाल के तौर पर पुलिस, सैलरी डिफरेंट सैलरी, ओके. राځئ مثال के तौर पर د ما سره خان د پوسټ د هغه پولیس د دومره سیلری ده، دله زه یو کمنټ ورکوم، د دې څخه موږ یو کمنټ ورکولی شو. کمنټ مثال کے طور پر د هغه مختلف دغه کولی شو چې he is a good policeman وغیره وغیره مختلف قسم ورکولی شو چې کوم قسم تاسو غواړئ په هغه قسم موږ خپل کمنټ ورکولی شو. دا کمنټ موږ لاندې د لیکلو ته موږ سټایل چینج کوو، سمپل د کم ځای نه چینج کولی شو. یو هم دلته سلیکټ کا، رایټ پې کلیک کا او د دې ځای نه موږ فارمیټ کمنټ دې ځای نه کم یو سټایل ورکې، مختلف سټایل چې کم یو سټایل ستا خوښ وي هغه سلیکټ کا. مثال کے طور پر دا سټایل ورکوم، اټالیک یا بولډ اټالیک ورکې که نه. دا تقریبا مونږ ام ایس ورډ کې ټوټل کړی دی، وګورئ. انشاءالله امید لرم چې په ښکلې طریقه باندې به پوه شئ. 11 سایز ورکوم، انډرلاین ورکې که نه، انډرلاین نه ورکوم. کلر کم یو ورکې، کلر مثال کے طور پر دا ورکوم اور کلیکان اوکې. لیکل ما سره چینج شو. دکه شان دی دغه ته هم دا چې کوم موږ سره د کمنټ دغه دی دا هم چینج کوم. صرف په دې بارډر باندې رایټ کلیک کوئ او دلته فارمیټ کمنټ باندې کلیک کوئ. دی خو ګوره ما سره مختلف وینډوګانې راکړي، مختلف سټایل سلیکټ کولی شم. دې ځای نه فانټ ورکوم، کم یو فانټ کم یو سټایل دې ځای نه ورکولی شم. سمپلی سلیکټ کړئ، دې ځای نه کلر انلاین ورکوم، کلر کم یو ورکې چې مثال کے طور پر ریډ ورکوم، لاین کلر کم یو ورکې هغه هم ریډ ورکوم، یا د هغې نه نور داسې مختلف کلرونه دي. دا یو کلر ورکوم او لاین کم یو راولې، دا سټایل کم یو ورکې، غټ ورکې، نری ورکې، څومره ورکې، دې ځای نه مختلف سټایلونه دي. دا یو ورکوم او دې ځای نه کلیکان اوکې. ماته رالو بل دا دی همدغه کمنټ مثال کے طور پر مونږه شوی که راته شو آل کمنټ، په آل کمنټ باندې کلیک که ټوټل راته شو کولی شي. دې ته دا شیپ چینج کوم، شیپ د کم ځای نه چینج کولی شم. د کویک اکسس ټول بار دی کې وګوره ما سره داسې نور اپشنې نه دي ورکړي. دویمه چې هغه نور اپشنې راولمه دې خوا د ورکوټ بټن باندې کلیک کا، مور کمانډ په دې باندې کلیک اور چوز کمانډ فرام آل کمانډ. دې خو ګوره چینج شیپ دلته کلیک که، چینج شیپ راوله. چینج شیپ دا دی، دا موږ سره دی. ایډ باندې کلیک که اور دین کلیکان اوکې. اوکې وګوره ما سره یو خپل د چینج شیپ دا رالو پکې. دې ځای نه دا سلیکټ که او کم یو راولې چې کم یو سټایل ته ورکې هغه ورکولی شي. مثال کے طور پر زه دا سټایل ورکوم، دا سټایل ورکه، دا سټایل نه ورکوم، دا که شان دی دا سټایل ورته چینج کوم، کم یو سټایل، دا سټایل ورکوم، دا یو سټایل ورکه، یا دا سټایل نه ورکوم، دې ځای نه دا سټایل ورکوم، دې ځای نه ستا د مرضۍ سټایلونه به ورکېږي چې کوم سټایلونه ته ورکول غواړې.
یا دغه سټایل نه ورکوم مثال کې طور پر داسې نه دا یو سټایل ورکوم ټیک شو یا ښکلی سټایل کې زمونږ کمنټ راغلو امید لرم چې انشاءالله لیسن به م خوښ شوي دویم پیج ته مونږ راځو دویم لیسن مونږ کوو دویم وګوره په پیج نمبر 2 کې زم چې دا پیج نمبر 2 او پیج نمبر 3 کم یو دی دا یو بل سره انټرلینک کما چې یو کې څه لیکمه لینک کې به وي چې یو کې څه لیکم دی بل ته اتومیټیکلی ټرانسفر کېږي سیمپلی په عمدې د یو شیټ باندې کلیک کا اور دې سره کنټرول بټن ونیسه په دې دویم باندې هم کلیک کا چې کلیک شو دلته اوس ورکه نیم پوسٹ او سیلری نیم مثال کے طور پر خان اور عمران طاہرہ یاسر واجدہ عمر وغیرہ وغیرہ پوسٹ کم کم دی مثال کے طور پر ما سره ٹیچر دے اور کوک دے پرنسپل دے اور منیجر دے واچمین دے اور مثال کے طور پر پی این دے د تنخواه سمره ده د امره تنخواه ده مختلف تنخواهګانې دي ټیک شوه او راشه اوس په پیج شیټ نمبر 3 کې وګوره شیټ نمبر 3 کې به هم موږ ته هغه مکمل راغلی چې کوم موږ شیټ نمبر 2 کې کړو دا شیټ نمبر 1 دی زموږ هغه د کمنټ باره کې موږ مختلف انفارمیشن ورکړه چې کمنټ موږ د کم څه نه چینج کولی شو هغې ته مختلف سټایل د کم څه نه ورکولی شو هغه موږ د دې څه نه ورکو انشاءالله ویډیو وګورئ امید لرم چې بالکل په ښه طریقه باندې به پوه شئ شیټ نمبر 2 کې موږ دا وکړو شیټ نمبر 2 او 3 د انټرلینک کې راله پکې دې څه نه لینک کې هم راوستلی شي دا سیکنډ ټریک و چې انشاءالله امید لرم په ښه طریقه باندې به کلیر شوي و په ښه طریقه باندې پریکټس پې وکړئ او دغه شان دي چې په کوم ځای باندې نه یې پوه شوي تپوس وکړئ کمنټ وکړئ او که پوه شوي نورو ملګرو سره هم شیر کړئ انشاءالله آینده امید لرم چې نور هم دغه شانتې مختلف مونږ کار پکې وکړو او مختلف ټریکونه پکې وکړو تھینک یو تھینکس فار